السلام علیکم ورونو دوستان، امید کوم تاسو به ټول ښه یاست. یو ور بیا په دا ایول ویز غم نوی گیم پلی ساز د پر راوړه. دا هغه د مخ کته زما چینل سبسکرایب نه دی کړی، نو چینل سبسکرایب کی اور بیل آئیکن پریس کی، شدار نیو ویڈیو غا تاسو نوٹیفیکیشن ملاوی سی. نو فی الحال دا بالا راو خطرم یو څه اټانیانې مې راټولې کړې، په کوم مطلب دوی ورته صحیح دی. او درځه، دا یو بل مشن یې راکړی دی چې دلته ځان ور ورسوم. ګوره څه شی دی، وپیدا یې کړه اور ډسټروی یې کړه. یو شی دی وای دا چې دې پیدا کړه، بالکل یې وړاو. سوال جو کر دی دا بول رہا نا اس کو لو کتو تھلا جون دے څه زیات نه دی را روان. دا نیسټ وی ولا وړاو کوم. ته داسې مخته راسه، دا خپل لاره کومه وتلې ده. بند ده دوره بهتر از شده یا ولا رو مروا رو دوره یا رو راو او رازه چی ده تورن ده ده نیسته چی رو ده چی رو رای رو ده طول مایسته ده یعنی یار اور ختم کو دا دیر دے کار خلص ہر ٹول ہے یہ نزیز مارا بیائی تو روی غرز ما بدبخت کوچنیان با رو غرزان دیتا بچه دی شمی نیجی دارم سی ساهی را اکتای دبا مواخدا دیلم را لده دی کمی ختم کو اندا سیم لاڑ ہر راس ہو سے ما سنبھالو نہیں دبیاران دیر بے کار خلق اسے وین راو کی بدبختان وینم بالکل ختم
څه وکړم لاله دې فلاړې روین سره چې شوېږه زه مخ چیرې سرې چیرې ناراضي که به زغه وس شغه وړوي دا یې نیستو د دې یو مو له وړاو کوي څلور له نور پاتې دي راسه دې خوځم والاو رخي یو ښې ولاړ ته راسه ښه غټ چیسټې راته ایښې دي Това са пизде по мен спасал кълет. Да я сотрех е влада. Филал да го пшнеем. Начало да го плес. Дори е джемата. Забира глед. ته ولر سینا کوشتنه پروا نه لري یاس ما کوم کمنه زه لگاو راسي وزې خط نو کوشنه چې د کوشنه را مخت تم مرزه د سوتي زوچته رازه شاید مخته لار را کوي و روخه جن و نه خيجه وي په دا لار وري سي متراس دا دي قبرستان کې سفر اته دي نو سرپرايز ذيرز ون ان ذا سيمتري Че шакана по баси е бъде. Та паде. Да му лади. Да я унеща ти да го рудал. А да я му лади. Да я двем неща. دو نیسته که اولاد چو مخته بیا تو ملای اما غرز و مخته تورس پاسو دره دنی دره دنی پاسو او سرازه دا پیدا کچه دا چرته دی سشکلی
تاسو دا د یو بل دی دا خودکش والا راغلی Oh shit.
دا بازه یو چه ټپیږي څه څه کښې ولاړې ده څه څه به وخت Second us.